سلامونه نیکې له احترامات مې قبول کړئ د وسا سکلز یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې درنو لیدونکو خدای وکړي ډېر روغ او د صحت کالي به مو پرته نه وي تر دې دمه به ښه یاستئ. خوږو دوستانو لکه څنګه چې پوهیږئ تېره ورځ مې لکه کوم پوسټ درسره کړی و چې مثلا څه ډول کولی شو هغه کسان پیدا کړو کوم چې مشهور وي که نه د هغوی په ډېرو عکسونو پسې ګرځو یا یو ځای بل ځای ورپسې ګورو. نو تاسو ته نن یو داسې ویب سایټ ښایم چې په دغه ویب سایټ کې به د همغه کسانو عکسونه زر تر زره پیدا کولی شئ. یوازې یو عکس چې در سره وي بس را به شئ ګوګل کروم ته همغه یو عکس په ذریعه سره تاسو کولی شئ ډېر عکسونه پیدا کړئ. کله چې دلته راغلی دلته به تاسو ورته ولیکئ FACE فیس او ورسره بیا CHECK فیس چیک .ID فیس چیک .ID په دې باندې به کلیک وکړئ. دغه یو ویب سایټ در سره خلاصیږي. پس وګورئ اپلوډ ا فوټو اف ا پرسن د همغه شخص تصویر اپلوډ کړئ کوم چې تاسو غواړئ چې پیدا یې کړئ په انټرنیټ کې. نو دلته براوز باندې به کلیک وکړئ د همغه کس تصویر به راواخلئ. زه مثلا راځم دلته یو تصویر راخلم لکه مثلا همدغه خبیلام د دې تصویر مې راواخیسته. تاسو وګورئ دغه دی اوس لاندې سرچ انټرنیټ بای فورس په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ اوس وګورئ هغه کسان انلاین پیدا کېږي د همغه کسونه سرچینګ فیسز هغه د مخونو سره څنګه کېږي سرچ کېږي. اوس وګورئ د همدغه کس په ما ته د انسټاګرام عکسونه یا په فیسبوک کې چې نشر هر چېرته چې عکسونه د ده نشر شوي وي هغه به ما ته راخلي او دلته به یې ما ته دقیق ادرس راکوي. تاسو وګورئ دلته سرچ ډن 80%. تاسو وګورئ همدغه کس اوس ګورئ ښه همدغه کس ګورئ د ټوټل یعنې ټیک ټاک فیسبوک انسټاګرام او همداشان فیسبوک نو په دې ټولو باندې د ده عکسونه دي. دا وګورئ د دوی دومره عکسونه راکړل ښه. نو په دې سره کولی شئ چې تاسو د ده عکسونه پیدا کړئ.